او صفوان چې ونو دی لاړو او د مکې مکرمې غرونو ته وختو او په یو غر کې یو کنده وه په هغې کې د سره د یو غلام و یسار نومې و هغې ځان سره بوتلو دا دواړه هغه ځای کې پټ شو هغه په خپله باندې د خپل زړه واقعه ذکر کوي هغه وایي چې په دې وجه باندې زه دې ګاټۍ ته لاړم چې ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر تکلیفونه رسولي دي هر جنگ کې د هغه مد مقابل ودرېدلی په هر موقع مې توره محمد رسول الله خلاف راوچته کړې ده په هر ځای کې مې د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم چې کوم نظام خلکو ته خولو کم قرآن خلکو ته خولو او کم خلکو ته فرمودات بیانول او داغي مطابق د زندګۍ د تیرولو ترغیب ورکولو ما به د پیغمبر غ قانون ماتولو ما به هر چاته وی چې دا دی غلطه وای دی په غلطه باندې د معاذ الله ما به کنزل کول ورپسې ما به بد رد ورپسې ویلې ما به هر ځای کې ورته دیوالونه ودرول نو زما په سوچ او په سمج کې دا یو خبره وا چې نن اغا مکی مکرمه ترا دن نشوي دي او ایز فاتح را دن نشوي دي خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم چې مکی مکرمه ته ایز فاتح دن نکیدو نو د دواړو جهانو سردار یو خواچوان نو صحابو ته دا خول چې کفارو تخبل قوت خای او بل خوای عاجزی دومره کولا چې راوی وای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکه په دروازه باندې دستک ورکړو دنه داخلي دو نو سردار کونین سر دومره کته کړو چې د اوخي غسر سره د پیغمبر سر لګیدو پداسي عاجزه او انکساره باندې دنه شوی دی بیا خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم چې کله مکې ته دننه کېدو نو د امام الانبیاء په سر باندې چې کوم پټکې او په دغه وخت کې په هغې باندې سپینې او تورې نښې وې د هر روایت وګوره د هر راوي روایت وګوره امام الانبیاء چې مکې ته دننه کېدو نو د خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم په سر باندې چې کوم پټکې و نو هغه پټکی باندې سپینې او تورې نښې وې په دې طریقه امام الانبیاء مکې مکرمې ته دننه شوی دی بیا ورپسې لغوندې تاریخ اوراق راواړوه زما د پیغمبر شان او عظمت ډېر عجیب دی دغه مکه مکرمه وه په دغه مکه مکرمه کې خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم د دغه بیت الله مخې ته په سجده باندې پروت دی الله ته سجده لګی بیت الله ته مخ دی چې کله سجده ولګولا نو عاص بن وائل د مشرکین یو سردار راغی دوخي بچدانی د پیغمبر په ملا مبارک باندې کې خدا او په داسې طریقې کې خدا چې د سجدې نه سر نشي اوچتولې داسې موقم په دې مکه مکرمه کې د دې بیت الله مخې ته راغلی دا چې زما پیغمبر سجده لګولې دا او د پیغمبر په سټ مبارک باندې خپې خدا او پیغمبر ته د سر اوچتولو اجازت دغه کافران نه ورکوي داسې موقم په دې مکه مکرمه کې په دې بیت الله کې راغلی دا چې خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم کله مدینه ته هجرت وکړو په مدنی زندګۍ کې چې کله د کفارو سره د دویم جهاد اعلان وشو د احد په موقع باندې د احد د ګاټۍ په خوا کې نو په دغه ځای کې د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم تر چې په خاتم الانبیاء دومره مینو امیر حمزه رضی الله عنه چې سید الشهدا ورته ویلی شي سید الشهدا په پیغمبر دومره مینو چې داغه د مینتیا اندازه د دې خبرې نه لګي لکه که تاسو یو سوال ز په تاسو باندې حکم چې د یو سړی چا سره څومره محبتي خو مذهب به داغه د پاره نه بدلی شي کله چا سره څومره الفتی نو مذهب داغه د پاره مسلک داغه د پاره نه بدلی شي خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم چې کله په بیت الله شریف کې وو ابو جهل راغه پیغمبر باندې د درې گزار وکړو پیغمبر ته کنزل وکړل خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم داغي جواب ور نکړو
امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم چې بیت الله نه واپس شو دغه تر امیر حمزه چې د کلمه نو ویلي د رضی الله عنه لا نو جوړ شوه او دغه ترې چې کله د خپل خکار نه واپس را روان دي خپل استه نیزه زوړند کړي دا تورې په خپل نیام کې اچولې دا او په دغه وخت کې ترکشي تیرونه پاغي کې زوړندي ځکه چې خکار نه را روان دي چې کله راو رسیدو وینځه مخې لراغله اغي ورتوي آقا نه عجیب ماجرا راغلی دا وېسه ماجرا راغلی دا وېستاغ یتیم رواره محمد بن عبد الله تاسو وايي صلی الله علیه وسلم ځکه چې اغي دغه وخت صلی الله علیه وسلم نوې هغه د نبوت د امام الانبیاء قائل نو هغه د پیغمبري قائل نو د رسالت قائل نو ورته وی چې هغه کس ورته وی چې ابو جهل راغه ستاغر واره باندې گزارم کړي دي ستار واره ته کنزلم کړي دي او ستا ډیره بی ادبی شوی د ځکه چې ستا در واره بی ادبی شوی دا حضرت سید الشهدا امیر حمزه رضی الله عنه ایمان لا نه راوړي د خپل اسب د رکاب نه خپو نه یستا د اس پر رکاب کې غخپو ماغس یا چیدلې دا تور د نیام نه را بهر شو ترکش نه تیر راوته او هغه د ترکش تیر هغه په لیند کې برابر شو نیزه ځان ته بالکل برابر کړي شو هغه بیت الله تلاړو په کوم بیت الله کې پروارو باندې گزار کیږي رواره ته کنسل کیږي بیت الله ته وردن نشو ابو جهل یوم خو بل مخي ورلوال د مکی لوی سردار له په مخ را باندې کړي د مکی لوی سردار نے سپیړی وی استه او د مکی لوی سردار ته وی چې زما پروار دی گزار کړو نن زداغه بدل غستول راغلم کتا کې غیرتی تا کې حیاي راشه ما سره مقابله او که زما په یتیم رواره باندې گزار د نن نبادونه کی سبحان الله لیکن ایمان نه دراوړي ایمان نه دراوړي واپس لاړو خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم دغه سي تشریف فرماو ورته وی رواره خفقه گما یو روایت دا ده رواره خفقه گما ما ستا بدل د مکه د سردار ابو جهل نواغستو خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایلو امام الانبیاء صلی الله علیہ وسلم امیر حمزہ سید الشہداء ته ارشاد فرمائی چاچا جان ستا دروار بدل دان دے چتا داغ دشمن باندې گزار وکړو سپیړ دي تی وی استا بلکې ستا دروار بدل دا دے چتو وی چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله میری خوشی صرف اس بات سے ہوگی کہ میں جو کلمہ لایا میں جو قرآن لایا میں جو اللہ کے فرمان کو تمہارے سامنے رکھ دیتا ہوں میری خوشی اس میں ہوگی کہ میرے رب کی فرمان برداری کرو میرا رب جس چیز کا حکم دے دے اس پہ عمل درآمد کرو میرا رب جس سے روکے اس سے رک جاؤ تیرے بھتیجے کی خوشی اسی میں ہوگی سید الشہداء وای چې زمار واره په دې خوشاليږي د احد موقع نه و دا احد موقع نه مخکې واقعا وا سید الشهدا خو ایمان وروړو دا د مکه زندگی وا لیکن د احد په موقع باندې د هغه سید الشهدا نه پوزه کټ شو هغه سید الشهدا نه سترګې وې استې شوې هغه سید الشهدا وګونه او شونډې کټ شوې داغه نه هار جوړ کړې شو اغه ظالمانو چې لا ایمان نو راوړې اغي غاړه کې واچولو داغه سید الشهدا د پیغمبر تر سینه چاک کړې شو داغه نه جګر مبارک راوي استې شو په غاخونو کې او چکولې شو پیغمبر ته د فتح مکه په موقع باندې دغه خبره مخې ته ده پیغمبر ته د فتح مکه په موقع باندې هغه خپل وال ټکول مخې ته دي پیغمبر ته هغه واقعا مخې ته ده چې د سید الکونین صلی الله علیه وسلم لور مبارکه زینب
بنت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو العاص باندې واده ده د بدر په موقع باندې ابو العاص گرفتار شو چې گرفتار شو فدیه مقرر شو نو د فدیه په باب کې چې ابو العاص د فدیه هار راوړو امام الانبیاء چې هغه هار تو قتل نو ډېری جړلیو صحابه کرام تپوس کوي چې یا رسول الله تاسو د هار تو قتل ابو العاص راوړې دې تاسو ولې دومره وجړل امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی میرے صحابہ یہ وہ ہار ہے جو جہیز میں میری بی بی خدیجۃ الکبریٰ نے زینب کو دی تھی وہ ہار ہے مال زک جڑا راضی چا غہار دے کم چی خدیجۃ الکبریٰ چی د کم پما باندے دمر احسانات دی رنبنے اسلام روڑن کی دا او چی کلز یتیم او یسیر مال الاسرا کون کی خدیجۃ الکبریٰ وا زمان مٹی مضبوط ان کی خدیجۃ الکبریٰ وا او چی کل رب پما باندے جبریل راولی گلو قرآن نازل کرو نڑنبنے ایمان روڑن کی خدیجۃ الکبریٰ وا کائنات کی رنبنے منس کون کم خدیجۃ الکبریٰ وا خدیجۃ الکبریٰ دخپل وفات نا مخ کے چخپل ہار خدیجۃ الکبریٰ زینب لور کولو دا ہار پور کولو باندی مالی دلو نند زینب نا ابو العاص ما غہار روچت کڑے دے او پا فدیہ کے محمد الرسول اللہ تپیش گئی سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم پدغ موقع ڈیرو چڑل صحابہ کرام ورتوی یا رسول اللہ ہار با واپس کړی شي د دوړو جهانو سردار ارشاد فرمایي چې نه هار واپس کول مقصد نه دی ما چې ذهن تا کوم خبر راغلا اغه په ما باندې د زړه درد راوستو لیکن په دغه موقع باندې چې کله ابو العاص فدیه ورکړه ابو العاص آزاد کړو مکه ته ورسېدو خاتم الانبیاء ورته فرمایل ابو العاص چې کله مکه ته ورسې نو ته مشرک زینب مسلمان ده رنبنی فرصت کې زینب مدینه منوره ته په هجرت باندې راولېګا د امام الانبیاء د محمد رسول الله د سید الکونین د خاتم الانبیاء والمرسلین چاته چې الله په وضحا سره د چا په نوم باندې د چا په چهره باندې قسم خوري واللیل اذا سجا د چا په ویختو باندې چې الله د چا په زلفو باندې قسم خوري چاله چې الله خطاب دی یاسین ور کړه دی چاله چې الله خطاب دی ایها المزمل ور کړه دی چاله چې الله خطاب دی ایها المدثر ور کړه دی چاله چې الله خطاب د طه ور کړه دی چاته چې الله قران کې یا ایها الرسول سره خطاب کړه دی چا د پارا چې رب قرآن کی پیا ایوہ النبی سرا خطاب کړه دے چا د پارا چې رب فرمایل چې اطیع الله و اطیع الرسول چا د پارا چې الله فرمایل چې ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا چا بارکی زما رب فرمایل ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين چا بارک زما رب دارشی برینا اعلان وکړو محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم آغا محمد رسول اللہ لور مبارکہ پلار باندې را روان دا پخپل اوخ باندې سور لکی ہجرت کئی مدینہ منورے تا خپل بابا جان لروان دا دغه د مکی مشرکین راوتل د مکی مشرکین او ځان سره توري نیزي او غشرا واغستل او د محمد رسول الله لوري معاف نکړه پاغي باندې د غشو گزارونه چالو کړل هغه د خپل اوخنا پړ مخې د امام الانبیاء لور را پریوتا آسمان بھی کتنا رویا ہوگا زمین بھی کتنی روئی ہوگی وہ کاش
اس وقت یہ ماجرا پیش نہ آتا، آسمان کیوں نہیں پھٹا، زمین کیوں نہیں پھٹی، جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی مبارک صاحبزادی مبارک پہ تیروں کی بارش ہو رہی ہے، دی امام الانبیاء پر لور باندی مشرکین و دمکی تیرون راو غرزول اگا پڑمخرا پری وطا دو امید پا حالت کے وا اسقاط حملیم پا دغزے کی شوے دے، بچیم لاڑو وفات شو، بچیم زائع شو، او بیا داغی نباد دا آغا زخمنو تابیر رو نڑو شہادت جامع حقیقی اس کلو او خالق حقیقی سر ملاقات شو۔ لیکن چکل مکہ فتح کی گی سید الکونین اعلان اکڑو آدم کی مشرکینو دیر تکلیفات امرا کڑی دی، دیر نقصانون امرا کڑی دی، آدم کی مشرکینو ترم را لجم دے پرین خودو، ادم کی مشرکینو اغم مسلکڑو، ادم کی مشرکینو لرم را لپغشو باندی وشتوا، دا اسپنا دوخی نمرا غرزولی دا دیر ظلمونم کڑی دی، ادم کی مشرکینو خپل پیغمبرم دمکی نہستے دے، ادم کی مشرکینو پکانو باندی وشتے دے، غنم ورطی خیدی، او جڑائم پی غرزولی دی، خزلم پی غرزولی دی، ادم کی مشرکینو داغ خلافم سازشو نکڑی دی، ملگری مورلا پلارو کسو کی راکا گلی دی، ادم کی مشرکینو ملگرو لمور لملاتا، انگارو نئی خیدی، انگارو نا داغی دملا پچر بے باندی مڑشوی دی، ادم کی مشرکینو پسینو مورلا دو من گٹانی خیدی، ظلمونم کڑی دی، لیکن نن محمد الرسول اللہ دا فتح مکی پا موقع دا عام مافع اعلان کئی، سیم ٹو سیم۔ انڈیا والو ہم پہ کبھی داغ مت لگاؤ، انڈیا والو تمہارا ظلم و جبر کل جب علی گیلانی شہید وفات پا گئے، کل جب علی گیلانی وے انڈیا والو او ظلم کی داستانیں تو تم نے رقم تراز کر دی ہے، آج واویلا کیوں کر رہے ہو، لیکن ہمیں بھی اندازہ ہے تمہارا واویلا صرف اس لیے ہے کہ کائنات کی دھرتی پر کسی بھی ایک جگہ تو محمد الرسول اللہ والا نظام نافذ ہو رہا ہے۔ تمہیں درد اس بات کا ہے، تمہیں ستا رہی ہے یہ بات، انڈیا کے بدماشوں، انڈیا کے ظالموں، کل جب علی گیلانی وفات پا گئے اور ان کی زبان پہ آخری الفاظ تھے کہ پاک سرزمین میں دفناؤ، ظالموں ان کے ورثاء سے ان کے جسد اطہر کو زبردستی لے کر تم نے قبر کھو دی اور اس میں ان کو دفن کر دیا، یہ ظلم تمہیں نظر نہیں آتا؟ کشمیر کی پاک دامن بیٹیوں کی عصمت دری کرتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آئی؟ کشمیر کے نہتے مسلمانوں پہ بمباری کرتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آئی؟ او ظالموں او جابرو، تم واویلا کرتے رہو گے اور اسلامی قانون نافذ ہوتا رہے گا انشاءاللہ۔ انڈیا والو کیوں واویلا کر رہے ہو؟ انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا کہ لال قلعے پہ محمد الرسول اللہ والا جھنڈا لہراتا نظر آئے گا، اغورز را روان دے انشاءاللہ۔ تمہاری بوکلاہٹ ضرور بتا رہی ہے، تمہارا یہ واویلا ضرور یہ سبق دے رہا ہے، تمہارا یہ واویلا ضرور یہ ظاہر کر رہا ہے کہ دال میں کچھ کالا کالا ہے، تمہیں اپنا وہ سارا کالا کالا نظر آ رہا ہے۔ اور ظالموں، ظلم کے پہاڑ تو تم نے تھوڑے، اور ظالموں افغانستان کی سرزمین پر کتنے طالبان کو تم نے شہید کیا، افغانستان کی سرزمین پر را کے 1700 ایجنٹوں کا کیا کام تھا، اور تمہارے ہزاروں وہ ظالم
تمہاری وہ فوج، تمہارا وہ اسلحہ، کبھی ہیلی کاپٹر تمہارا پکڑا جاتا ہے تو کبھی جہاز تمہارا پکڑا جاتا ہے، کبھی جاسوس تمہارا پکڑا جاتا ہے، کبھی تمہارا کوئی جرنیل پکڑا جاتا ہے، تو ضرور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ تم بدماشی کے لیے آئے تھے، لیکن الحمدللہ تم دبا کر بھاگتے رہو گے۔ دا دنیا ظلم و ستم تو گورا، دا مسلمان وطن دے، دا مسلمان خوخه دا جزب کی نافذی پہ ہندوستان کی پہ یوزمک باندی دا مسلمانانو ہندوانو جگڑا وا، دا انگریز حکومتو مختصراً ذکر کوما، انگریز حیران دے مسلمانم وی دا دھرم خبر دا، ہندوم وی دا دھرم خبر دا، ہندو وی زمین میری ہے، مسلمان وی میری ہے۔ ہندو نے اعلان کیا کہ اگر یہ زمین مجھے مل گئی میں اس پہ رام مندر بناؤں گا، مقابلے میں مسلمان نے اعلان کیا اگر زمین مجھے مل گئی تو میں محمد الرسول اللہ کی مسکن کو، مسجد کو بناؤں گا۔ مقابلہ چلتا رہا، کیس بھی چلتا رہا، جج بھی بڑا حیران و پریشان، ہندوؤں کے بڑوں کو، ہندوؤں کے رہنماؤں کو بلایا، پوچھا کس طرح فیصلہ ہوگا، کس انداز سے فساد حل ہو جائے گا۔ ہندو رہنماؤں نے کہا جج صاحب، مسلمانوں کا ایک عالم مفتی الہی بخش کانلوی جس نے سر پہ سیاہ پگڑی باندھی ہوئی ہے، اگر اس عالم کو بلایا جائے وہ عالم جو بھی کہے ہمیں منظور ہوگا۔ مسلمانوں سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا جب کوئی مفتی اہل حق کا کوئی مفتی فیصلہ کرتا ہے تو سربہ چشم قبول ہے۔ عدالت روز راغلا، مفتی الہی بخش کانلوی عدالت کے پیش شو، جج تپوس کے مفتی صاحب اپنے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے ذرا بتاؤ کہ یہ زمین ہندوؤں کی ہے یا مسلمانوں کی ہے؟ مفتی الہی بخش کانلوی کا جواب بھی سن لو۔ جواب دیا جج صاحب، قرآن پہ ہاتھ رکھنے کی ضرورت نہیں، میں قرآن پہ ہاتھ نہیں رکھوں گا، پر اتنا ضرور بتاؤں گا کہ یہ زمین اصل میں ہندوؤں کی ہے۔ مجھے رب نے ارشاد فرمایا ہے کہ عدل و انصاف کے تقاضوں کو پورا کرو، تو میں عدل و انصاف کے تقاضوں کو پورا کروں گا، میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ جج بھی حیرانگی سے دیکھتا رہا، ہندوؤں نے بنگڑا شروع کیا، مسلمان بھی سر نیچے کر کے بیٹھے ہوئے، حیران ہے کہ آج مفتی صاحب نے عجیب گفتگو کی، عجیب شہادت دے دی۔ جج جب لکھنے لگا، جج نے اعلان کیا میرا قلم میرے ہاتھ میں، لیکن تاریخ کے سنہرے الفاظ آج میں لکھ رہا ہوں، وہ الفاظ یہ ہے میں لکھوں گا، میرے لکھنے کا مقصد بھی ایک ہوگا، لکھنے کا مقام